راجہ دا سکے تا خدا ٹول گن نالے تو ویشتو دا یو شا پر کرا غنڈاوا او دا کور مخی تیک دا ڈبلیو ایس سیم والا برازی اغوی پا خپل اوچتی تا خو لار سپاکلا خو ٹول نالے دیڈا ککلا اجیبی آبانا کن پل چا پیرچل ماحول صفا ستر ساتلو دا پار دا کور خزلا دا ڈبلیو ای سی سی ایم مردان ای خودلی شوی ڈرامانو کیا چوی او دا یو زیموار وگڑی ثبوت پیش دا پیغام تاسو دا ڈبلیو ای سی سی ایم مردان لطرف ووری رو